السلام علیکم ملګرو، زه یم طارق او تاسو ګورئ زموږ هیلث ټیک یوټیوب چینل. ملګرو، دا ویډیو د میسنجر په باره کې ده او دا ویډیو د هغه چا لپاره ده څوک چې میسنجر یوز کوي. د ویډیو کې به زه نن تاسو ته 15 داسې ټریکس وایم چې هغه به ستاسو لپاره ډېر فایدهمند وي او د میسنجر نه به ډېرې مزې واخلئ په نسبت د مخکیني. ملګرو، ستاسو ټایم نه خرابوم، راځو ویډیو طرف ته. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زه تاسو دا ریکویسټ کوم چې پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که چېرې تاسو د خپل ورور، ملګري یا بل چا سره خپل لوکیشن شیر کول غواړئ یا تاسو نه تپوس وکړي چې تاسو په کوم ځای کې، نو تاسو د میسنجر په ذریعه باندې هغوی ته خپل لوکیشن ښوولی شئ او هغوی ته به ستاسو پته لګي چې تاسو په کوم ځای کې او ستاسو ډایرکشن کوم سایډ ته تاسو کوم سایډ ته روان یې. نو د دې دپاره به تاسو د ټول نه پهله خپل موبایل کې میسنجر کولاو کړئ. کله چې تاسو خپل میسنجر کولاو کړئ، نو چې تاسو د کوم ملګري سره خپل لوکیشن شیر کول غواړئ د هغه کنورسیشن به کولاو کړئ. بیا چې تاسو ته په رایټ سایډ کې په دې ګوټ کې کوم دا څلور ډاټس ښکاري، تاسو به په دې باندې کلیک کړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، دلته کې تاسو ته دا آپشن راغلل. په دې کې دا لوکیشن چې کوم لیکل شوی، تاسو به په دې باندې کلیک کړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، کله چې تاسو په لوکیشن باندې کلیک کړئ، نو تاسو ته به داسې قسمه پیج راشي. لاندې لیکل شوي د شیر لایو لوکیشن فار 60 منټس. تاسو د 1 غنټې لپاره د خپل ملګري سره لوکیشن شیر کولی شئ. هغه ته به د 1 غنټې لپاره پته لګي چې دی په کوم ځای کې دی. نو تاسو به په دې باندې پیله کلیک وکړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، نو تاسو د هغه سره لایو لوکیشن سٹارټ شو. هغه ته به اوس دا پته لګي چې دی په کوم ځای کې دی او په کوم ځای روان دی. او بیا که چېرې تاسو دا بندول غواړئ، نو تاسو دلته کې به په دې سټاپ شیرینګ باندې به کلیک وکړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، نو د هغه سره به ستاسو لوکیشن سټاپ شي. دا وه پیله طریقه. ملګرو، که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ. راځو دویم ټریک طرف ته. ملګرو، که چېرې تاسو د چا سره سپلین جوړول غواړئ یا ځان ته په مقرر ډیټ باندې څه خبره را یادول غواړئ، نو زه تاسو ته په دې طریقه کې ښایم چې دا صوبه دا څنګه کوئ. دا ډیره مزیداره او اسانه طریقه ده. او کوم ډیټ چې تاسو مقرر کړی وي، نو په هغې ورځ باندې به تاسو ته د میسنجر د سایډ نه نوټیفیکیشن میلاو شي. ملګرو، د دې لپاره به تاسو لاړ شئ، خپل میسنجر به کولاو کړئ. کله چې تاسو خپل میسنجر کولاو کړئ، نو بیا چې تاسو د کوم ملګري سره خپل پلان شیر کول غواړئ، نو د هغه کنورسیشن به کولاو کړئ. مخکینی په شان دلته کې په دې رایټ سایډ ته چې کوم څلور ډاټس ښکاري، تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، نو د لوکیشن سره نږدې د پلان لیکلی شوی، تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، چې تاسو په کوم ډیټ باندې ځان ته خبره را یادول غواړئ، هغه ډیټ به تاسو دلته کې سلیکټ کړئ. فار ایگزامپل موږ دلته کې یو ډیټ سلیکټ کوو. 4 ما سلیکټ کوم. دلته کې به بیا دې خوا راشئ، تاسو به په دې ټایم باندې به کلیک وکړئ. کله چې دا تاسو دا ټایم کلیک کړئ، دلته کې به تاسو هغه ټایم سلیکټ کړئ تاسو چې غواړئ چې په موږ ته په کم ټایم باندې نوټیفیکیشن میلاو شي. نو هغه به بیا به تاسو دلته کې راشئ، سمپلی به په دې اوکې باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو په اوکې باندې کلیک کړئ، دا ریمایندر به هغه ته سینډ شي. او کم ډیټ چې تاسو سلیکټ کړی دی، نو تاسو دواړو ته به په هغه ورځ باندې نوټیفیکیشن میلاو شي. خو تاسو چې کم ټایم سلیکټ کړی، نو د هغې نه به 1 غنټه مخکې تاسو ته دا نوټیفیکیشن میلاویدی شي. او تاسو که پلان له څه نیم ورکول غواړئ، نو تاسو دلته کې نیم لیکلی شئ. که هر نمونه نیم ورکول غواړئ، تاسو دلته کې ورکولی شئ. که تاسو چا د واده لپاره انوایټ کړي او تاسو د هغه ډیټ را یادول غواړئ، تاسو میرج نوم ورکولی شئ. تاسو ته د دې بره ښکاري، د هغه سره زما پلان شیر شو. او که چېرې تاسو دا پلان بیا ډیلیټ کول غواړئ، نو تاسو په دې ځای باندې کلیک وکړئ. کله چې دا تاسو کلیک کړئ، دلته کې تاسو ته په دې رایټ سایډ ته 3 ډاټس ښکاري، تاسو دې ډاټس باندې کلیک کړئ. لیکلی شوی ډیلیټ پلان، تاسو به دا ډیلیټ پلان ووهئ. لاندې به راشئ، دا ډیلیټ لیکلی شوی دی، چې دا تاسو کله ووهئ، دا به ډیلیټ شي. دا به اسانه طریقه. که تاسو د اوسه پورې زموږ ویډیو نه لایک کړي، نو ویډیو لایک کړئ. ملګرو، دریم نمبر ټریک دا دی، که چېرې تاسو د خپل ملګري نوم بدلول غواړئ یا تاسو د چا نه د هغه نوم هایډ کول غواړئ په میسنجر کې، نو تاسو به میسنجر کولاو کړئ. او تاسو چې د کوم ملګري نوم هایډ کول غواړئ یا هغه له بل څه نوم کېښودل غواړئ، نو تاسو به د هغه کنورسیشن کلیک کړئ. فار ایگزامپل زه د دې ملګري دا نوم بدلول غواړم، نو تاسو به سمپلی په دې آی باندې کلیک کړئ. کله چې دا آی تاسو کلیک کړئ، د هغې نه پس به دلته کې لیکلی شوی دی نیک نیم، تاسو به په دې باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو دا کلیک، تاسو هغه له بل څه نوم دی
نو تاسو به د هغه په کنورسیشن باندې کلیک کوئ. دا سجاد نوم دی، دله زه نیک نیم ږدم. ټایګر VINES ټایګر واینز په نوم باندې دا د یوټیوب چینل دی. دې وجې نه دله زه دا نوم سیټ کوم. تاسو به سمپلی په سیټ باندې کلیک کوئ. د ده نوم بدل شو، د سجاد خان نه ټایګر واینز شو. دغه شان تاسو هم په خپل موبایل کې د خپل ملګري نیم چینج کولی شئ، یا چېرته کې ستاسو موبایل څوک ګوري نو د هغې دپاره تاسو د خپل ملګري نیم بدلولی شئ. ملګرو زه تاسو ته په دې ټریک کې ښایم چې تاسو به څنګه د خپل ملګري کنورسیشن د میسنجر نه راوباسئ او په هوم سکرین باندې به یې لګوئ. ټول نه پهله به تاسو لاړ شئ میسنجر ته. بیا چې تاسو د کم ملګري کنورسیشن غواړئ چې هغه دې زما سره په هوم سکرین باندې راشي، د هغه ملګري کنورسیشن به تاسو کلیک کړئ. زه د دې ملګري دا کنورسیشن کلیک کوم. تاسو به سمپلی په دې آی باندې بیا کلیک کړئ، رایټ سایډ ته چې په دې ګوټ کې کم ښکاري. چې تاسو کله دا کلیک کړئ نو تاسو ته به داسې قسم پیج راشي. دلته کې دا 3 ډاټس چې ښکاري، تاسو به په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ. کله چې دا تاسو ووهئ دلته کې لیکلی شوي دي کریټ شارټکټ. کله چې تاسو په کریټ شارټکټ باندې کلیک کړئ دلته کې ستاسو سره به د دغې کنورسیشن شارټکټ میلاو شي. نو په اسانه سره بیا تاسو دته د دې ځایګې نه SMS کولی شئ او میسنجر کولول ته به څه ضرورت نه وي. ملګرو دا اخري ټریک دی او ډیر مزیدار دی. که چېرې تاسو خپل ملګری بلاک کول نه غواړئ او هغه تاسو ته په مخه SMS کوي او تاسو وایئ چې د ده دا نوټیفیکیشن دې موږ ته نه راځي، د هغې دپاره به تاسو لاړ شئ میسنجر ته. په میسنجر کې چې تاسو کم یو ملګری یادوئ چې د هغه نوټیفیکیشن دې ماته نه راځي نو سمپلی به تاسو د هغه په کنورسیشن باندې کلیک کوئ. کله چې د هغه کنورسیشن تاسو کلیک کوئ نو دلته کې به د آی چې تاسو ته کم ښکاري په دې باندې به تاسو کلیک کوئ. کله چې دا تاسو کلیک کوئ نو لاندې به راشي لیکلی شوي دي نوټیفیکیشن. نو دا نوټیفیکیشن به کلیک کوئ. دلته کې لیکلی شوي دی میوټ کنورسیشن. کله چې تاسو په دې میوټ کنورسیشن باندې کلیک کوئ نو دلته کې که تاسو د څه ټیم دپاره تاسو هغه بلاک کول د هغه نوټیفیکیشن بلاک کول غواړئ نو تاسو به په هغې باندې کلیک کوئ. که 15 منټ دپاره، ګنټې دپاره، که د 24 ګنټو دپاره. او که چېرې تاسو غواړئ چې بیخي زه د هغه نوټیفیکیشن بلاک کړم نو بیا به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او بیا به یې سمپلی اوکې کوئ. چې دا تاسو کله اوکې کوئ د هغه نوټیفیکیشن انمیوټ شوه او بلاک شوه، د هغه نوټیفیکیشن به اوس تاسو ته نه راځي. ملګرو که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ، د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ.